السلام علیکم زه فواد بچا نن سبا ملکونه چې کم دی ډیر زیات سټرګل کوي ځکه چې انفلیشن ریټ چې کم دی هغه ته حد نه سیوا شوی دی او د انفلیشن ته ریټ لاسا ملکونه چې کم دی هغه لون رالی د آی ایم ایف نه او داسې نور غټ غټ ایجنسیان دي خو موسلی آی ایم ایف دی د هغو نه لون راوالی او هغه لون چې کله راوالی نو دوی بیا پیسې واپس نشي ورکولی ولې چې هغه ڈیفالٹ رسک چې کوم دی ڈیفالٹ سٹیج ته ورنه کیږي ها نو وس ګور مونږ به تاسو ته د ملکونو د خیما رانځي به کوم یو مین لوک ات دیس مین دیس از کریزی ڈیفالٹ رسک څه ته ویل کیږي ڈیفالٹ رسک هغه ته ویل کیږي چې کله هم وس یو کس ته هغه پیسې ورکړي یو دی هغه لینډر دی لینډر پیسې ورکوي او بل دی بارور مطلب دی چې پیسې را اخلي لینډر چې کوم دی هغه ته پته ولګي چې یاره زه دا پیسې ورکوم خو دا پیسې مال واپس بیا را نشي او یا مال راځي ډېر ټایم په دې باندې لګي نو کله چې دا بارور چې کوم دی بارور مطلب یو پیسې چې راغلي اوس پاکستان چې کوم دی هغه ډیفالټ مطلب دی چې آلموسټ نږدې شوی دی وای شو ګور په دې سټیج کې تاسو ښایي یو بار موږ نمونه په سلورم نمبر یو نو چې کله هم موږ دغه سټیج ته ونوتو نو زمونږ مطلب دا دی چې انټرسټ چې هغه چې کوم دی ډیت هغه د حد نه سیوا شو ګوره لپاس ګوره ګورنمنت ډیت نی 71% ته رسیدلی دی او مای ګاډ ایجپشن چې کوم دی هغه 94 ته رسیدلی دی اټس کریزی واو نو دغه دا کله چې دا وسته سوی نه بده د دې ګوره څومره موږ د دې لون نالو دا غي لون په موږ باندې انټرسټ چې کوم دی هغه د حد نه سیوا شي سوچ یو دا کوم انټرست هغه د حد نه سیوا شي نو وس آی ایم ایف والا چې کوم دی هغه به خبا قاعده اوس دنیا شي هغه دی د پیسې دی هغه ورکی هغه به خپل پروسیس یې کنه پروسیجر فالو کی ا پیسې چې کوم دی هغه به ورکی دی پاکستان خو که پاکستان چې هغه د قشن دی په کرایسیس کې روان او څنګه چې دا وسته نو کې دی شي چې دی ڈیفالٹ سٹیج راشی ڈیفالٹ سٹیج دا چې راشی نو دے دا شو چې دے کم دغه چې دره غسې دي دا قرضه قرضې پیسې نه شو ورکولای کله چې هم دا قرضه راوالي نو بیا چې کارو شي به هر میاش کې زمو په خیال کې هر میاش یو هر کاري پرنګ لګي د حکومتونو سي حساب دي موسلی میاش حساب دي به هر میاش کې یو پیمنٹ کوي هغه پیمنٹ چې کم دی هغه پوره شوی نه وي نو هغه پوری بدا مطلب دی چې دا انټرست ریټ چې کم دی ات سرکولیټ کیږي خال درنځه کومه وسو پاکستان یو سل بلین ډالر هغه سل هغه چې دی هغه یو ټیم ورکړي بده مټیم کې ودا ختمه نو هغه ټیم کې غدا ختم نه کړي نو ته بده مټیم رینټ لږ چې کم دی دا انټرست ریټ چې کم دی دا ورکړي وو چې دی کله ډیفالټ ریټ ته ونو ته د پیسې نشي ورکولای نو باقي کې ډینجر شي دا دی چې کې دی شي په هغه باندې انټرست حد نه سی واشي پوښوي او ډېر شي مشکلات دي په ملک کې راشي او غربت چې کم دی هغه سیوا شو وسګوره دا د دې اول د کرونا ته لاسو او بیا د جنگونو ته لاسه د بدري ملکونو جنگونو کې غزي لري دا غو ته لاسه دا ټول سیستم چې کم دی نن سبا هغه چړنو دي کینو لري پښتو کې چړنې وي کنه نو ګور دا زمونږه آل ری دا هغه ملکونه چې دا خبره قاعده خمل کونه دي هغه روان دي ډیفالټ سټیج ته دیس از کریزی سره ګرانې زی کوم نی یو ان ترکی چې کوم دی هغه په 20 نمبر باندې ډالر دی کېږي شي ټیم د الله ته خي واټس کریزی مان واو دا زمونږه حالات تبایی نن سبا حکومتونه ام چې دی اب خپل کې نه ختی دي عوام سره د سره رغنشتي درک نشتی چې عوام امریکا چې کوي ځله په عوام باندې اټس اوکې خپل پولیټیکل لپاره هغه د دنیا ورانه نن سبا نو دا ډیفالټ سټیج څه ونو ته چې کوم دی دا ډیر زیات یو خراب غونډه سټیج دی ځکه غوښتا سیمه چې بای تاسو خپل سبقونه مخ ته و باسي و وکي سبقونه کنه قسم ده خپل تاسو بیا غوړی چرنو ته باندې سی وکړي کی کله چې هم بهر ملک ته زمو خلک لاړ شي عجیب خبر ده بهر ملک ته لاړ شي ګی سټیشن کی کار کوي پیزې کار کوي ټیکسی چلای هر نمونه کار کوي او چې په کلی کې نو یو کار هم نه کوي جامع باغیده خه باغیده تاسو چې یو غلکا په ایزار مایزارو کلین کړه یار شي خه باغیده کلینی او دا نه کوي چې یار مخه ته منګل اړ شو او منګه د ملکی سکار وکړو هغه جی ڈی پی چې کومه ده هغه راوړي پیسې مطلب دی چې ان هغه کې راوړي نو ملک پس کامیابی وکړي چې زمون خلک چې کم دی هغه د سره مخه ته ځانو باسي نو
No. It's a very, very important. A galley da gashwa. Samsung wala dauri. Aray mishe lakh kane dera. Pagi kili kuli busy shi amo. خو anyway مرا خو یه باگ دخیر کی دوا بود اکو خدا زمو سره default risk هغه ته ویل کی چې زو قرض را حل ما خو زی بیا ور کول نه شم دا به دا هغه ټیم پورې دا قرض چې دا د بزوري کن کوم چې څومره پورې زما سره پیسې نورې پیدا شي نه او ری نو دې ته ویل کی default risk او default stage دا اوس پاکستان ته خو دې خیر کی خو ډیر زیات زر زر چې دین دی برواني دغه stage دا سریلانکا چې الډی هغه default ته تللی داغه په لیست کې نوم خل نشتی هغه دی ودی ډیفال نه دا وسغه ملکونه چې په ډیفال کې افغانستان په ډیفال کې ټول په ډیفال کې اوس دا چې کمی دا سره روان دي ورو راکم چې خمل کړو بس ورو ترانزیشن